ما یو پیر اودس ماته وکړو حرم کې وم اودس ماته وکړو چې بهر ته راوتم هلته یو سعودی ناست و عربی او هغه خوشبو خرڅول عطر او غاړې ته ناست و هغه ډبې پروت دی او دا خلک راځي عطر لګې او روان دي عطر لګې او روان دي ما کېدای شي چا یې ښودي خو څوک خو یې داسې نه ږدي په دې طریقې سره ما چې وکتو خو کس ناست ځوان هلک دوا سلام مې ورسره وکړو ما څنګه یې خیر د کم ځي څنګه تعارف معروف وشو وی ما درته خرڅې که خلکو له دې ښودي وي نه دا زه خرڅوم نو ما خرڅول څوک داسې کوي او هر سړی راوځي او لګوي او لګوي او لګوي او خو بهر نه راغلي حاجیان عمرې والا اکثر د بهر ملکونو نه راغلي هغوی خو په دې ونه رسېدو چې دا خرڅ دپاره او که چا یې ښودي اوس لګوي نو ما ته دې خلکو ته وایه چې دا د خرڅ دی وی ما به ورته ویلی وی خو ما د الله نه حیا راځي که اوس ورته ووایم چې ولې نو که الله راته سبا ووایي چې دا خو زما میلمانه وو ځکه که ستا کور ته څوک میلمه درشي او هغوی خوشبو لګوي پرته وي نو ته ورته نه وایې چې مه لګوه هغې ستا میلمه دی که دی یو شی پروت دی په دسترخوان باندې زیاتي خوري ته ورته دا نه وایې چې مه خوره که دی یو مطالبه تا نه وکړي چې یاره دا شی مې ډېر خوښ شو دی دیوال ته چې ځوړند دی دا ما له راکړه ته ورته دا نه وایې چې نه ته به لازم عزت کړي نو چې د الله کور ته راغلی د الله میلماني اوس د الله میلمنو ته څنګه وکړو نو بس د دې پراته که چا ته پوښ وکړو چې په څو دي زه ورته بیا وایم چې په دومره دي او که څه دې طرف ته یې صدقه ورنه کړو توجه بیا زه ولم توجه نه ورکړو دا د الله قدر دی په اصل کې ګوره لکه اصل نقطه دې لراله چې دا د الله میلمانه دي نو چې د الله میلمانه دي ته د الله قدر کوې نو د الله د میلمنو به هم قدر کوې